ملک باندې
زمانه کې کار کوي هم په تحصیل هم په تاړه کې وسړیا مونږ چې صبر د لکونو روپو مالا روان دی دېسمي صاحب زرګونه ستا او لکونه زمونږه ځکه چې مونږ مرګ سره هم لوبې کوو کنه ډېسپي صاحب په دې خو دارون نه کېږي بچو نو بچ کېږي او پېسینګه کفن به سینګرالې لپوشا نور لپوشا ډېسپي صاحب وا ډېسپي صاحب والا لا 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 او تاسو خانک بیا پسر نیولې ونه یک بختا ته د بړې غوندې خوږ شه قسم په خدای چې مونږ به د چینو غوندې خواږه شو ډېسپي صاحب تاسو مونږ د علاقې چاره چې خو واخله که نه او کله چې مونږ ته څوک تراخه شي نو بیا د خدای په امان ډېسپي صاحب دا خدای په امان ایس ټی او سر که پردي سل کورونه وران کړي خو خپل یو نشي ابادولې او بیا بحلالو کې برکت دی ستار خان بالکل موږ رښتیا وویل رشوت ورکول والا او غسټو والا دواړه ګناهګار دي خیر سین صاحب اوس مونږ درې ځو ته خپله ایمانداري پاله ورځي ورځي یار ما کافه دی دوسی سلام علیکم چی راځي راځي ګلی سب زمونږ د کارخانې بل لږ زیات راغلی وې مونږ ویل که لږه مخوا دېخوا کو نو ستاسو به ډېره مهرباني ځکه چې ستاسو لاسو کې خو ډېر جادو دی که نه څومره بلدل وکړي لږ دی جی یو پنځه لکه او شل زر روپۍ دی نو ولې میټر کې هم فالټ دی یا څه مسله ده چې دومره بل راغلی دی هر څه ټیک دی جی خو مونږ وایو چې تاسو په کې لږ فرق راولئ څه مطلب هسې ما وې جی چې دا شل زره په بینک کې داخلې کړو او دا باقي زو ته نیمې کړو نو څه ملک به وران شي بس چې مخکې یو خبره ونه کوي د حیا او مرګ لږې غنیمت دی د بې شرم جرم په جرم نه دی حساب مرګ پې مه کوه چې دا د یو ورخېږي پس د مرګ د فقیر او د نواب I said get out and get lost! Entrega nova, onde, Giantieri? Ostabla?
مور جانې ته دعا کو دعاه کله چې سن او کرشم کې خیری کنا بس روس بینو کې بلون غړم نه چا ما ته مخه کې پېښې کنا ای ماشه د خلې ته کوم نه خړې دي دا موټر نه خپلو کوزي او ساتل دې مندارې پټان نه انګي او ګور کنا راغلو دا بیا د سور جوړ کړی دی شکر باسه خدای چې خدای مولا مرزق راکړي او بیا په حالت کې ډېر خوندي وګوره خدای سرکاري بنگله درکړې دا سرکاري نوکرې درکړې نو څه واړې ټیک وي کنه مورې خاورې خوند کوي خلک هم دې تورې شي او تا بل پتا ځای باندې نه پوښ کو په نوکر څو په دا کو خو کو دا نه لوخ کوي تا په دې افته کې چې ته خبرې ده ایک سیم سیم ونه ایک بختې په آرامو کې خوند نه دا آرام دې اولاد نه ونه شي بیا به څه کوې په سرو سترګو بجاړې ځان پرې کړه ځان نه تا په نه څوک نو خو دې په بندو کې نه دی کېږي هر که سر پیل څه نه شوې نو کډه به کپخوا ګرځې مورې ویم تا دې خدای پاک پوی داجي مارا د کالج فیس بچې ورې که تنخوا واړم بیا به درکړم نو دې به ستا تنخوا ګڼ دی ساري تر نه دې ویرانه صبر تر په کور کې راته کېږي سړے خوري بچے چې تا اوس پنه را خول لري زمو پیسې به وخري چې دا بوسو سخيته ته نه جوړ کم او بابا زور امر خلک کې تر اوسه نه به سوک ته بوسو کی نظر ته لسه ویل شي او نه پولیس او بیا خو زمونږه پورا شلوان کو ته وړو کې دي وړو کې او مونږ په ګکنه لا لا چې دا ګوتم څنګه په وړو کې دي ازکه دریا چې زمونږه آر ډي اس پی جمال خان زمونږه علاقې ته را وړل شو لا لا بیا خو به مونږ بدماشیم کو او عیاشیم کو